السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو ور تاسو مرګره ادنان ارمان دا وخت نیو ویډیو سره زتا سره مخاطب د نیو فلم په حواله دا افیشل پوسټر یعنی دا افیشل بینر په حواله په تاسو را انفارمیشن در کوم خاص کر په دې بدل سره یو رپورٹ هم تیار هم د فلم په حواله او دغه فلم د کاس په حواله به هم در سره یو بدرې خبرې کوم چې را ودغه فلم کې په کاس کې سوق ته وینټری په کې چا چلے دا دا د پروڈیوسر او دا ایڈیٹرارو په حواله به اوسو خبرې کوم او خاص کر ویډیو دا افیشل بینر یا دا افیشل پوسټر په حواله دا ویډیو ترې نه پورې ګوره چینل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ور سره وایي چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت وخت ملاوي د فلم نوم دی ملنګي چې زرغون پروډکشن دا پریزنټ کړی دی او فلم ساز او ہدایتکار شاہد عثمان چې دا فلم په 11 اگست پکچر هاوس سینما پېښور باندې با دا لګي خلاصو مزید د شاہد عثمان په حواله دا غي د کوالټي په حواله چې هغه څومره فلمونه کلی کامیاب فلمونه کلی د کامیاب فلمونه په شابانې یو خرایټر او د یو خډایرکټر لاسي چې ډیر زیات خو فلم دا ثابتېږي او خاص کر پوسټر افیشل بینر دې ته ویلې کېږي چې یاره کم د فلم کم تصویران یا د کم فلم شوټنګ تصویران یا واغینه پوسټر جوړ شي داغینه اغا ډیزاین جوړ شي هغه ته اپیشل یعنی پوسټر مې لیکيږي او بینر وته مې لیکيږي خاص کر کوم سوچو کو دا د نوې فلم د نوم اعلان چې وشي داغینه زړو فلمونه تصویران راغستي نو هغه ته اپیشل نه لیکل شو هغه اپیشل نه او ملنګي فلم دا پوسټر ریلیز شو اپلوډ شو نو ما دې په دیواله باندې خپل کوم سره خبرې وکړم لري کاس په حواله د دې لیکوال چې کوم دی سلیم مراد دې تدوین چې چا کله اسدزاده صاحبزاده مکالمه سید تاکالی موسیقي شاکر زیر نور شهری او پای ډایرکشن شانزیب خان او اکاسی ناصر علی او ایسوسیشن ډایرکشن جنگریز خان ڈانس ماسٹر ہے حیدر سمارٹ اور سرا دا پہ 11 اگست پانے لگی رہے خاص پہ حوالہ بھی اسو خبر کو چھ بدی کہ دیر زیاد علا خاص تے نوے خاص پہ کیوں مشتا شاہد خان اصغر چیما سدرانور نیلم گل او یو بدری دو فیمل کاسٹ چکم دی دانے وی دی دی نمونہ زما ذہن کے ناراضی نے بھی کاسٹ پس فلموں دی او بیا پکه محمود حسین سواتے خالد یاسمین جانگیر عدیل تواب سرحدی طارق جمال ماما وقار جان او داس نور هم کاسٹ پدی کې نشته چې په 11 اگست باندې بدا په پکچر هاوس سینما لګی دا صرف وو دغه کاسٹ په حواله او دا اپیشل بینر په حواله د دې بن د سې بن ته انفارمیشن نور راځي د ډا بن کله سٹارټیږي ور سره د دې نو سې انفارمیشن مو ته ملاو شو په بھرپور کوشش کو جګر خپل کتونکو سره شریک ډیر کتونکو چې په دې کې مونږ یو خبر مخ کې کله و چې افریم فاری په دې فلم کې شتاره خو چون کې دا فلم لو بجٹ والا دے انو پدے کے اپریم پری نہ دکاش شوے ویلیو شاہد عثمان چھے پدے کے بکاس شی کچھ ان کے دا فلم لو بجٹ داختر نہ پاتے شو جو اپریم پری پکے کاس میں شوا دا غیو بدری خبری جستا اس طرح میں شرک تھے اس ماورا کے اجازت تلوی اللہ پامان